نو اوس د پروګرام په دې برخه کې هغه څوک راغواړو څوک به وي ستاسو په خوښه ستاسو په خوښه به وي د ترنم بلبل محبت ګران ته ستاسو د لاسونو په شوخه پړکا کې بلنه ورکوم چې د دریز مخې ته راشي او خپل شعر را سره شریک کړي البته په ترنم کې دا خبره زه خبرو مخکې سلامونه نیکې هیلې مې ټول ومنئ مینا ژوندۍ ساتما مینا ژوندۍ ساتما او زړه پولۍ ساتما مینا ژوندۍ ساتما او زړه پولۍ ساتما په جیب کې اوس هم تصویر د لیونۍ ساتما پلارا جایداد نه غواړم پلارا جایداد نه غواړم زموږه کی ساتم کډیر هم لوی سړی یم خیال دا به ساتم د جنگ څه پته لګي د جنگ څه پته لګي وچه ډوډۍ ساتم چې پرې میلمه پالم دومره روپۍ ساتم تصویر د مړې مکتبې بل د ګوډۍ ساتم د کتابونو ډکې دې الماری ساتم مینا ژوندۍ ساتم ویار داس دیرانو نخوری ویار داس دیرانو نخوری لوی اوار دیرانو نخوری ویار داس دیرانو نخوری ویار داس دیرانو نخوری رام شکتا دے گے غیب میں خلاصا دا رام شکتا دے گے غیب میں خلاصا دا حسن ساڑ دے ران و نخری ویار داز دے ران ویار داز دیرانو نخری لوی اوار دیرانو نخری ویار داز دیرانو نخری ویار داز دیرانو نخری دا کلے بلا سڑ خوار بلا سڑ خوار نری وگن ماڑ دیران و نخری ویار داز دیران و نخری ویار داز دیران و نخری لوی اوار دیران و نخری ویار داز دیران و نخری ویار داز دیران و نخوری گران صاحب وی سا لپخو وخی جی بیتا بشم سا لپخو وخی جی بیتا بشم هیرش خبری بی جواب شم او استاد مخ این که چه زان و گورم استاد مخ این که چه زان و گورم حسن می سیواشی لا جذاب شم حسن می سیوا شی لا جذاب شم ل محبت گران نا مننه خو بیا به هم راضی او غزل به پورا کئ.